Hello everyone, nan zamanga video da pa body language band. Alaka body language sa ta wai da khud zat ar unique ta kere. Body language na murad dai chi gora zakala cha sara khabare kum. Padi ke sa gora las fazum. Padi ke sa cha tarastar ko contact war kum. Chara zama pastar ko ki aga khpal istar ki wache puye shi aga khabara bane mal sa ni shara ra ki. Har aga ishara. Har aga da jism yo harkat چې دا غي په ذریعہ باندې مونږ بل څه پیغام ورکولې شو دغه زبان د مونږ ویو باډي لانګویج ولې چې باډي لانګویج تعلق ساتي د فزیک سره او د فزیک معنی د جسم د فزیک سره تعلق ساتي اوس د فزیک نه مراد دی باډي اوس د باډي نه مراد دا دی چې یو جسم سره تعلق ساتي نو چې کله مونږ په دې کې بنیادی تور باندې راولي نو هغه دی زموږ سره جسچرز او د جسچرز نه مراد دا دی چې یو انسان څنګه داغه حرکات دي یا کینی پاسی اوس چې مثال یو کس ته اشاره کوم چې دی خوارش زه به دریم کم هیر نو دا اشاره چې کوم ده مال معنا سره کې دی خوارش اوس یو کس ته چې ټاټا بای بای نو موږ بدا چل کو یا یو کس ته موږ یو چې را په دوانو لاس ته ته زموږ سلام دی دا دا چې کوم ده سیمپلی الګه په دوانو لاس ته ته زموږ سلام دی نو دا څه شو اټ مینز چې موږ پرې د موږ پرې هي نو دا باډي لانګویج کې راځي دا شان دی یو کس ته موږ یو چې الګه ډیر عجیب تنه ده زما او راځه چې لاندې وځو نو هغه وایي چې راځه نو موږ ته دا چلو کو نو دا لاس چې کله موږ داسې کو نو مطلب دا رځه را باډي بلډینګ یا مطلب دا رځه ایم ا ګریټ فایټر دا شان دي مختلف قسمه جسچرز یو کس ته موږ مسکې شو دا مسکې کې دل سمایل ورکول دا زما سره یو بل ټایپ ته چې بنیادی تور باندې دا راځي په باډي لانګویج کې او دا یو قسمه ایکسپریشن دی دا شان دي باډي لانګویج خاص تور باندې موږ استعمالو په لانګویج کې د جسم د حرکت په بنیاد چې کله مونږ چاله پیغام ورکو هغه د سوي باډي لانګویج اوس دا زبان داسې نه ده چې په دې کې څوک خبرې کوي دا زبان داسې نه ده چې په دې کې څوک زما سره چې کوم نه لیکل کوي بلکې دا قدرتي کار دی چې وسره کله لاس خپې موومېنټ کوي حرکت کوي نو هغه به مونږ ته بالکل پته لګي چې را دې سویل غواړي یو کس ته مثال په تور باندې هغه دا لانګویج استعمال کوي پیغام خو ورکو مانه ورکړه میسج ورکړه نو موږ دا ویو چې ګوره کله دغه شانتي حرکتونه یو مینینګ واځي هیږي یو مانه واځي هیږي د یو شیز څه تعبیر راځي د سې قسم زبان د موږ بیا باډي لانګویج اوس دا زبان یو عام زبان نه دی بلکې دا سیمپلی موږ دا ویو چې دا زبان موږ چولې د زبان په نوم کې خو دې ته ویل کېږي میټافوریکل لانګویج ولې وته میټافوریکل وای اغه زګه چې دې په ذریعہ باندې پیغام ورکول شو دا یو باډي لانګویج دی زما امید ده چې دا ویډیو به تاسو ته ډیر زیاته خلګي دا ویډیو وګورئ خوخه کوي او زموږ چینل انګلیش ودربېس سبسکرایب کړئ ډیر مننه